Assalamu alaikum. زمونږ نننی لیکچر دی لیکچر نمبر 146 and this is about absolute zero temperature. د دې نه مخکې مونږه ایوګاډروز لا کړې ده او د هغه ایوګاډروز نه لږ مخکې مونږه 144 لیکچر چې کوم ایکسپلین کړی دی نو هغه د چارلس لا متعلق وو او په چارلس لا کې مونږه یو سټیټمنټ ویلو چې the volume of a given mass of a gas is directly proportional to absolute temperature. حالته په سټیټمنټ کې ما تاسو ته په هغه لیکچر کې ویلیو چې په دې ټیم کې یعنی مطلب په لیکچر نمبر 144 کې یا په چارلس لا کې تاسو ابسولوټ دا ټکی چې کوم دی دا ورډ دا سکیپ کړئ او دا به ان شاء الله ز نیکسټ لیکچر کې ایکسپلین کوم نو نن مونږه هغه لیکچر درازو او هغه لیکچر نیم دی ابسولوټ زیرو ټمپریچر. Absolute zero temperature definition داسې دی the theoretical temperature at which volume of a gas is considered to be zero is called absolute zero temperature. هر هغه ټمپریچر چې په هغې باندې د volume of a gas یعنی مطلب د یو ګیس والیوم چې دی هغه موږ زیرو کنسیډر کوو هغه ټمپریچر یا هغه theoretical temperature یا هغه imaginary temperature چې په هغې باندې موږ د ګیس والیوم چې دی هغه زیرو کنسیډر کوو نو دغه ټمپریچر ته بیا موږ وایو absolute zero temperature. او یا د دې بل ډیفینیشن داسې دی or minus 273.15 degree C. Minus 273.15 degree C is called absolute zero temperature. د ټمپریچر دی ویلیو ته په سیلسیس سکیل کې چې کله ټمپریچر چې دی هغه ماینس 273.15 ته ورسي نو دې ټمپریچر ته بیا مونږ وایو ابسولوټ زیرو ټمپریچر او دا ټمپریچر چې دی د لویسټ پاسبل ټمپریچر دی یعنی مطلب دا چې د دې پاسبیلیټي یعنی مطلب د دې ټمپریچر نه مخکې لیکوډز دا چې کوم ګیسز دي نو هغه لیکوډ شوي لیکوډ فارم ته کنورټ شوي یا سالډ فارم ته چې دی هغه کنورټ شوي خو داسې قسمه ټمپریچر ته ویل کېږي لویسټ پاسبل ټمپریچر. اوس د دې په ایکسپلینیشن کې داسې راځي چې مونږه چارلس لا ته برازو دوباره چارلس لا به لږ ریوایز کوو. Consider the quantitative definition of Charles law. د چارلس لا دا سټیټمنټ چې دی دا مونږه یو پیر معمولی شانتي ایکسپلین کړی دی خو په چارلس لا کې دا سټیټمنټ نو او د چارلس لا کوانټیټیټیو ډیفینیشن چې دی یا کوانټیټیټیو سټیټمنټ چې دی هغه دا دی چې at constant pressure چې کله پریشر چې هغه کانسټنټ وي the volume of gas increases or decreases چې د ګیس والیوم چې دی دا به ډیکریز کیږي یا کمیږي by 1 divided by 273 of its original volume at 0 degree C for every 1 degree C rise or fall in temperature. د دې مطلب دا دی چې کله پریشر مونږه کانسټنټ ساتلی نو بیا وایي د ګیس والیوم چې دی هغه سیوا کیږي یا کمیږي څومره سیوا کیږي او څومره کمیږي د دې د اوریجنل والیوم نه به د دې ګیس چې کوم والیوم دی چې کوم اوریجنل والیوم دی نو هغه وی والیوم کمیږي یا سیوا کیږي څومره کمیږي یا څومره سیوا کیږي نو هغه ویلیو دا 1 divided by 273 times د سیوا کیږي یا کمیږي. کچرتا د دې په ټمپریچر کې مونږ 1 ډیګري سی د دې ټمپریچر سیوا کوو یا د دې ټمپریچر کمو که ټمپریچر سیوا کوو نو دومره به د دې والیوم سیوا کیږي د ګیس او که ټمپریچر 1 ډیګري سی کمو نو دومره به د ګیس والیوم چې هغه به کمیږي کچرتا مونږ د دې ټمپریچر 1 ډیګري سی سیوا کوو یا 1 ډیګري سی د دې ټمپریچر د ګیس ټمپریچر چې هغه سکو کمو نو د ګیس والیوم باندې به اثر خو خامخای ځکه چې چارلس لا ویلی دی دا ویلی دی او ایکسپریمنټلی د دې پروف هم شته دی چې د ګیس والیوم چې دی دا ډایرکټلی پروپورشنل لی ټمپریچر دا خو څومره زیاتیږي او څومره کمیږي نو د چارلس لا دا وی چې کله پریشر تاسو کانسټنټ ساتلی نو د او ټمپریچر د ګیس چې هغه تاسو 1 ډیګري سی زیات کو
که چرته 1 ډیګري سی د دې په ټمپریچر کې انکریز راغی نو د دې والیوم به دومره سیوا کیږي او که چرته ټمپریچر 1 ډیګري سی تاسو کم کو نو دومره به د دې په والیوم کې سره راځي کمې راځي د دې لپاره the general equation to know یا to determine volume at any temperature چې د مونږ والیوم معلومو یا والیوم ډیټرماین کو د چا د ګیس په هر یو ټمپریچر باندې چې تاسو معلوموي نو د دې لپاره چې کوم جنرال اکویشن دی هغه دا دی نو دا داسې اکویشن دی چې په دې اکویشن باندې مونږ د ګیس والیوم چې دی هغه په هر یو ټمپریچر باندې معلومولی شو دا اکویشن دی Vt is equal to V naught into 1 plus T divided by 273 اوس په دې کې 3 terms دي دا نور چې دا خو constant values دي 1 او 273 خو 3 terms دي پکې یو د Vt بل د V naught او بل د T نو چې کوم Vt دی د دې مطلب دی volume at temperature T volume at any temperature د دې مطلب volume at any temperature چې په هر ټمپریچر باندې ته volume معلومه هغه دی Vt V naught دی د دغه ګیس اوریجنل volume یعنی مطلب volume at 0 degree C دا دی سره V naught دی او T چې کوم دی دا ټمپریچر on Celsius scale دی T نه دلته مطلب دا ټمپریچر به مونږ کم ټمپریچر اخلو دا ټمپریچر به اخلو په سیلسیس سکیل باندې چې د دې ټایم کې د ګیس ټمپریچر په سیلسیس سکیل باندې څومره دی اوس راځي چې یو څو اگزامپل په دې باندې وکړو چې دا څنګه معلومیږي Consider a sample of gas. یو ګیس سامپل راوالی سلندر راوالی ٹھیک شو جی او دغه ګیس چې دا انکلوزډ کوي انکلوزډ مطلب بند کوي کنټینر کې داسې کنټینر کې چې هغه د تاسو مطلب ټمپریچر ورکوي چې هغه خرابېږي نه The volume of gas is 273 ml چې کوم ګیس سامپل مونږ راواغستو نو په دغه ټیم کې د چې کوم اوریجنل والیوم دی نو هغه دی 273 ml یعنی مطلب داسې سامپل راواخلی چې د هغې والیوم چې دی هغه 273 ml وي یعنی مطلب والیوم 273 سنټیمیټر کیوب وي یا که دا تاسو چېرته ډیسیمیټر کیوب کې اخلئ لیټر کې اخلئ نو 0.273 لیټر وي یا 0.273 ډیسیمیټر کیوب په څه باندې 0 ډیګري سی باندې یو سامپل اف ګیس مونږ راواغستو دا ګیس یو سامپل راواغستو چې هغه مونږ انکلوزډ کړی دی یعنی مطلب بند کړی دی په کنټینر کې او په دغه ټیم کې چې د دغه ګیس کوم والیوم دی هغه 273 ml دی او ټمپریچر چې کوم دی هغه 0 ډیګري سی دی او پریشر چې دی هغه کانسټنټ دی وسو ft is raised 1 degree C که چرته د دې ټمپریچر مونږ د 0 ډیګري سی نه مطلب انکریز کو 1 ډیګري سی تا نو نیو چې کوم والیوم دی هغه به څومره شي نو وی به شي دلته ګورئ وی 1 ډیګري سی یعنی مطلب اوس خو مونږ نوې ټمپریچر چې دی هغه یا ټمپریچر کې انکریز راوستو نو هغه شو 1 ډیګري سی نو دلته به 1 ډیګري سی ولیکو equal to 273 دا هغه اوریجنل والیوم دی دا هغه اوریجنل والیوم دی چې کله موږ ول ټمپریچر نه سیوا کړو نه کم کړو بلکې ټمپریچر چې هغه 0 ډیګري سی نو دا اوریجنل والیوم شو 1 کانسټنټ دی پلس او دلته چې کوم ټمپریچر دی هغه موږ سیوا کړی دی 1 ډیګري سی نو 1 ډیګري سی دا راغلی دی 0 نه 1 نه راغلی دی نو دلته 1 ولیکو 1 ډیوایډ بای 273 اوس که د دې دواړو تاسو LCM واخلئ او د دې درې وړو کالکولیشن وکړئ د دې نه به څه راشي د دې نه به 1 راشي 273 plus 1 د دې نه به راشي 274 ml یعنی مطلب دا چې کله ټمپریچر مونږ 1 ډیګري سی سیوا کو نو د دې والیوم چې دی هغه سیوا شو 1 ml یعنی مطلب ټوټل والیوم شو د دې 274 ml اوس که تاسو چېرته ټمپریچر د دې سیوا کوي 2 ډیګري سی ته نو بیا به والیوم څومره شي هم په دغه کالکولیشن باندې د والیوم با په 2 ډیګري سی باندې به د والیوم شي 275 ml اوس که چېرته تاسو ټمپریچر د دې ښه سیوا کوي 100 ډیګري سی ته ورسوئ
نو په دغه اکویشن باندې کوم اکویشن چې موږ اول پټ کړی دی په دې اکویشن باندې v 100 degree c is equal to 273 بدلته راشي 1 پلس او دلته براشي 100 نو د دې نه چې کوم ویلیو راځي هغه بشي 373 ml او که چرته ټمپریچر د دې موږ 273 ډیګري سي ته ورسو نو د دې والیوم بشي 546 ml یعنی دا دې سمپل مطلب دا شو چې د دې په هر یو ډیګري سی باندې مطلب په 1 ډیګري سی رایز او ان ټمپریچر باندې د دې چې کوم والیوم دی د ګیس هغه سیوا شو 1 ډیوایډ بای 273 ټایمز دا یاد ساتئ اوس که چېرته د دې ټمپریچر مونږ کمو -1 ډیګري سی نه سٹارټ کوو -1 ډیګري سی نو ټمپریچر والیوم 8 -1 ډیګري سی equal to 273 into 1 plus -1 divided by ځکه ټمپریچر چې دی هغه -1 ډیګري سی شو دلته بشي -1 divided by 273 ولګیدو دا کیلکولیشن وکړئ د دې نه به راشي 273 -1 نو as a whole volume به د دې راشي 272 ml بیا که چېرته د دې ټمپریچر تاسو ښه کم کوئ -100 ډیګري سی له راولی نو د دې والیوم چې دی په دغه اکویشن باندې تاسو کیلکولیټ کړئ نو د دې نه به راشي 173 ml او که چېرته تاسو ټمپریچر د دې ښه کم کوئ -273 ډیګري سی له راولی نو د دې چې کم والیوم دی په -273 ډیګري سی باندې بعد د دغه ګیس والیوم چې دی هغه به 0 ml شي according to this equation په دې اکویشن باندې تاسو کیلکولیټ کړئ نو د دې چې کوم تھیوریټیکل والیوم دی هغه به راشي 0 ml حالانکه دا ټمپریچر چې دی دا پوسیبل نه دی ځکه ګیس که هر څه شی دی ټیک شو جی هر قسمه پارټیکلز شي دي خو دا 0 کیږي نه ځکه چې دا خو بیا لا اف کنزرویشن اف ماس شری هغه لا چې دا هغه غلطي او د هغې مطابق ماس ډسټروي کیږي نه نو چې ماس نه ډسټروي کیږي د دې مطلب دا شو چې دا لیکوډ فارم ته یا سولید فارم ته کنورټ کیږي خو د دې اکویشن مطابق دا شو چې د دې اکویشن مطابق سمپل مطلب دا شو چې تاسو والیوم کموئ نو ټمپریچر به کمیږي خو که چېرته دومره ټمپریچر له راشي نو د دغه ګیس والیوم چې دی هغه به څومره شي 0 ml شي او دې ټمپریچر ته چې په کم ټمپریچر باندې د ګیس والیوم چې دی هغه تھیوریټیکلی 0 کنسیډر کیږي 0 دغه ټمپریچر ته مونږ وایو ابسولوټ 0 ټمپریچر یعنی دې سمپل مطلب دا شو چې هغه ټمپریچر چې د هغې باندې تھیوریټیکل خبره کو ایکسپریمنټلی داسې پوسیبل نه ده ځکه چې دا لیکوډ فارم ته واوړي بیا خو د هغې والیوم 0 نه دی که سالid فارم ته واوړي بیا هم والیوم 0 نه دی فیکسډ والیوم شي بیا د لیکوډ دپاره هم والیوم فیکس دی نو دلته هغه ټمپریچر تاسو ډیفینیشن داسې کولی شئ چې هغه ټمپریچر چې په هغې باندې د یو ګیس والیوم چې دی هغه 0 کنسیډر کیږي نو هغې ته ویلی کیږي ابسولوټ 0 ټمپریچر ګرافیکل ایکسپلینیشن له راځو ګرافیکل ایکسپلینیشن دا مونږ دا ګراف یو پیرا په 14 لا کې ایکسپلین کړی دی ډرا کړی دی چې دا لیټ سپوز واي ایکسس ته په دی واي ایکسس باندې مونږ والیوم واغستو او په دی ایکس ایکسس باندې مونږ ټمپریچر واغستو چې په دی سایډ باندې ټمپریچر رو انکریز کیږي او دې طرف ته ټمپریچر رو کمیږي دا قشانی والیوم چې دی هغه along the axis دا سیوا کیږي او down the axis چې دی دا کمیږي نو که تاسو چېرته د دې دواړو په منځ کې یعنې مطلب ټمپریچر رو سیوا کوئ نو والیوم خو سیوا کیږي رو نو دا ګراف په د دې ځای نه دې ځای پورې داسې په اخوا باندې ډرا کیږي خو اوس تاسو چېرته ټمپریچر رو کموئ 100 له راشي بیا 0 له راشي نو په 0 نه پس به دې کراس کیږي او رو د دې ټمپریچر چې -100 له راغی -200 له راغی او بیا دې ټمپریچر له راغی نو په دې ټمپریچر باندې دا واحد داسې ټمپریچر دی چې په دې باندې به د دې والیوم چې دی هغه 0 شي دا ګراف که تاسو داسې ډرا کوئ یعنې مطلب رو ریورس کې راځئ نو ریورس کې که دا ګراف تاسو پلاټ کوئ نو دې پوینټ له به والیوم راشي او په دې پوینټ باندې والیوم چې دی د ګیس هغه 0 ml کنسیډر کیږي دې وجې نه دې -273.15 ته
theoretical temperature و یا دا lowest possible temperature دی او د دې د temperature د obtain کولو نه مخکې ګیس چې دی هغه liquefy شوی یا solidify شوی. اوس دې دواړو ته وګورئ دا ټمپریچر دی په سیلسیس سکیل باندې او دا ټمپریچر دی په کیلوین سکیل باندې. د سیلسیس سکیل چې کوم 0 دی نو دا په کیلوین سکیل باندې د 273 کیلوین برابر دی. بیا ورو داسې راځي نو په سیلسیس سکیل باندې چې کوم -273.15 ډیګري سی دی دا ټمپریچر په کیلوین سکیل باندې د 0 برابر دی. د سیلسیس سکیل چې کوم 0 دی 0 ټمپریچر د سیلسیس سکیل دا برابر دی په کیلوین سکیل باندې د 273 کیلوین او د کیلوین سکیل چې کوم 0 د ټمپریچر دی 0 کیلوین نو دا په سیلسیس سکیل باندې د -273.15 ډیګري سی برابر دی او دې ټمپریچر ته ویل کېږي 0 of absolute T scale 0 of absolute T scale او دې ټمپریچر ته مونږ وایو lowest possible temperature on Kelvin scale چې په Kelvin scale باندې دا ټمپریچر چې دی دا lowest possible temperature او د دې دواړو په منځ کې چې کوم ریلیشن دی چې هغه بیا په هغې په ذریعه باندې مونږ سیلسیس سکیل نه ټمپریچر کیلوین سکیل ته اړو یا د کیلوین سکیل نه سیلسیس سکیل ته اړو نو د دې دپاره د دې دواړو په منځ کې ریلیشن بیا داسې راځي چې TK is equal to دا د temperature at Kelvin scale TK is equal to temperature at Celsius scale plus 273.15 اوس که ټمپریچر موږ لا په سیلسیس سکیل باندې راکړی او موږ ته دا په کیلوین سکیل ته کنورټ کړي نو په کیلوین سکیل لپاره بیا دا اکویشن دی د دې اکویشن په ذریعه باندې تاسو ټمپریچر د سیلسیس سکیل نه کیلوین سکیل ته بدلولی شي او که چېرته دا تاسو د کیلوین سکیل نه سیلسیس سکیل ته کنورټ کول غواړئ نو بیا د دې لپاره اکویشن داسې دی چې دا دی TC is equal to TK minus 273.15 نو د دې دواړو لپاره ریلیشن دا شو خو اصل ریلیشن دا دی چې TK is equal to TC plus 273.15 او که چېرته ټمپریچر تاسو ته په کیلوین سکیل کې راکړی وي دا په سیلسیس سکیل ته کنورټ کړئ نو د دې لپاره بیا ریلیشن دی چې ټمپریچر ایٹ سیلسیس سکیل is equal to ټمپریچر ایٹ کیلوین سکیل minus 273.15 نو دا خو د دې دواړو په منځ کې ریلیشن دی خو موږ نن absolute zero ټمپریچر چې دی هغه وپېژندو چې absolute zero ټمپریچر داسې یو ټمپریچر دی چې په دې باندې موږ تھیوریټیکلی یې داسې کنسیډر کولی شو چې په دې ټمپریچر باندې د ګیس والیوم چې دی هغه زیرو کنسیډر کیږي او دغه ټمپریچر څومره دی دا دی -273.15 ډیګري سی او په کیلوین سکیل باندې دا د زیرو برابر دی نو دې وجې نه دې ته ویل کېږي absolute zero temperature ځکه چې دا په کیلوین سکیل باندې lowest possible temperature دی او په کیلوین سکیل باندې -273.15 ډیګري سی دا د 0 کیلوین ټمپریچر برابر دی نو دا موږ نن وپېژندو چې absolute zero temperature چې دی هغه څه شی دی